عمران خان لا ولي بس يوم مسلمان غدي بدي نقول دنيا كده ادي ثواب له شخران تركي جي سكري رغ بل سوق بلاقي اقول بك اخي زمون دي عمران خاني خب بالكل من بل سوق نمنو عمران خان اه بالكل اختار جارك عمران خان لا ولي ويارا خسرے سے حد کاڑ جو کڑو غریب خلق کو دتے پیدا وا عمران خان لا ان شاء اللہ تعالی ورکما جگہ چ مال یو ٹائم کرے میسج پیسے اجرا کرے ما بیزال میٹر کرے دے ہم بنا شریف لو ووٹ ورکو ایک چار تھوڑی چلا عمران خان کو کہیں پہ لڑتا چور تھا میں عمران خان ادارہ تو وہی ووٹ بچا لو ورکو تا سنگ خو ووٹ بہ انشاءاللہ ورکو عمران خان عمران خان تو گم داڑو تو واگا نہیں کی نرسڑے دین بس دا کدی بل بل خدا سوکنی شل لیڈر پاکار میلا ما یوم چ کم دین داس پتہ غن نر ناراض ووٹ باغ چاتے ور کو جی کم مخ کی خلق واڑی ووٹ خو دے دے عمران خان کے عمران خان یو خر اتری گا نا ووٹ داغ دے بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم زيم نعيم الله يوسف زي تاسو ګوري خبر کام نیوز منګه یو نوی سلسله شروع کړی دا منګ به زو مختلفو هغه اهم حلقو ته په کم ځای باندې چې دی یو غټ منګ به چې کانټیسټ چې دی داغه امیدونه دي خلکو ته چې غټ مقابله بکیږي نن منګ راغلی یو منګ په شیواړه کې موجود یو په ضلع صوابی کې دا پی کے 47 او ان 19 حلقه دا شهرام ترکی د دینه الکچیو او د ان ای پاندې عثمان ترکی صاحب چې ده هغه الکچیو دلته موږ د خلکو سره خبرې کوو چې په دې راتلونکي الیکشن کې هغه ووټ چاله ورکي او ولې ورکي په دغه بنیاد باندې موږ د خلکو نه تپوس کوو او یو سروي ټایپ په دغه زموږ پروګرامي چې دلته زیاتره خلکو چې ده هغه رجحان کمې پارټۍ ته یا کم شخصیت ترته ده ناراضي چې خلکو سره خبرې وکړو نو شروعات کو د خپل پروگرام او پاغي کې زمون سر دایو ملګری ولاړ دی دوی نه به تپوس کو تاسو ما تخپل نوم وای او داغي انا او داغي سر سم را د دام وای اور پچاله اور کوی زمانم اجاز دی او مونږه داګه تر کې سر تعلق ساتو ان شاء الله اور پدیلنی چې کم دینونه دی عمران خان لور کو عمران خان لولې وجه نو مونږه هولي د له دې حالات ته د منګایه ته په دی وجه باندې چې کم دینونه بلې او بل د دې جا یو مخلص انسان دی په دې وخت کې او بلکې زمونږ نه بلکې ټولې دنیا چې کم دی نه یو مخلص انسان دی او ان شاء الله مونږ امید ساتو چې ووټ په عمران خان له ان شاء الله ورکو صحیح مهرباني روسروم دې ده عجب خان ها او ووټ بچاله ورکې ان شاء الله بس خپل کوشش پکو ځایګه چې کم ته مونږ پاکستان دی چې کم درته مونږ خستي خاطر مونږ غلط کار کوو ان شاء الله پی ٹی آئی زمينه غاشتره پی ٹی آئی دبي پی ٹی آئی لبي ول ورکې وجه بس هغه موړم غوړی چې ورکو بس کوشش کوم چې موږ کوشش دغه غوچای سره موږ تاونو ګلګا که چې خپل نوم راته وې او دا راته وې چې ووټ پچاله ورکی وټونه را روان دي نو زه خو دې جمعات پېښې ما مې کوم نور اکبر دې پلا لاجی مشو جی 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 او د ووټ حقدار د ما په نظر کې یو نخکاری خاجي ټول څوک لذي څوک د دین نه دي خبرو چاله کلمه نه وردی چاله کلمه شهادت نه وردی صحیح او څوک لا غانې کوي او د ووټ حقدار په کېشته نه او ګورو کو په ټیم باندې ته مسلمان باندې پیدا کو جی جی اړو مو بوش کلی نه د قوم خدمت کوي داخله کو ځان له خدمت کوي ځان نه پر ټول منډه وی لګیا صحیح صحیح نو خدای پاک دې ذات مسلمان را پیدا کی مسلمانان صحیح دغه مسلمانان په نوم باندې صحیح خو کار د مسلمانان نه کوي غلا په اسلام کې نشته رې بالکل ڈاکا په کې نشته رې او خود غرضی په کې نشته رې او حسد په کې نشته کندل په کې نشته زناګانی په کې نشته دا ټول په دې خلکو کې دي دواب ورته کو چې خدای پاک څو خره ولي نو دا خو حدیث شریف کې راغلی دي چې دا حکمرانانو ته به دعا کوي چې خدای پاک او دې سم کی صحیح او کدی نه سمېږي نو خدای دې لری کې خدای دې نور راوستي کې پاک دا دعا به مونږ کو دا خو همیشه دا مونږ کار دي الله محبوب را دې فرمایلی دی پوه شئ ډېر مهرباني مهرباني تاسو خپل نوم را ته وای او ووټ پچاله ورکو زما ممتاز علی نوم دی او د دې ځای اوسیدونکو په دغه دکان دی شاته سبزی دکان دی ووټ په ان شاء الله چې عمران خان لور کو ولې وجه بس اسې لکه مخه وخت بس نه وتب څکار مار څبل څکار کړی کارو کارنو خو له ډیر کارونه کړی دی یاره صحت کارت کې کم دنو دا دنیا په هي خلکو لدا کړی وي او زما په خپل چې کم دنو یو اپریشن مې په الحمدلله کړی دی زما یو روپې نه لګیدلې صحیح او نور کارونه چې کم دنو لکه دا کې ډیر خو کارونه کړی دی خپل نوم را ته وې ووټ بچالو زما نوم یې شیراز دی او ووټ خو به ان شاء الله مې پی ٹی آئی لور وجه ولې نو بس د نور په نسبت باندې پی ٹی آئی والا خلک ایسب نوم را ته وې ووټ بچالو ورکوي
زره د ووټ خو ته پته نه شي ستاسو ووټ ته تاسو پته نه شي یان کړی یو کنه چې سب پته نه پوي چې چاله ورکو خاجه غه دا چې کمل شروع دی کنه د پته کې سړی یان چې چاله ورکو بلګری خپل نوم راته وای وعلیکم السلام ووټ بچاله ورکو لیک زما نوم مې بس د ټوره نو خو زما عمران خان دی صحیح دی او روغ سړی دی غل نه دی او زمونږ دا خبره وخت سره دلته شیخ رام دی زمونږ کلی کې حق کول کارونه کړي دي څه ضرورت ته لارې کوسي ماشاءالله هر طرف ته زین روډونه راغې جوړ کړي نو په دې دوا جاته نو شیخ رام دی راغینه مطمئن او خخ خلق دي او بس عمران خان هغه خبره چې زمونږ ډیر زیات وخت دی او خدای پاک دې آزاد کړي چې الیکشن نور مزه پیدا شي مونږ عمران خان غواړو ملګری دی املوک خرسی املوک زما په خیال له نور خلک ورته پښتو کې بل څه نوم وایي ملګری ووټ شته او جی بالکل نوم دې سره فیروز او ووټ به چاله ورکړي ووټ به ان شاء الله عمران خان له ورکو پی ڈی ای له ولې عمران خان له ولې یاره بس خسړی دی جی نوم به راته ووایي او دا راته ووایي چې ووټ به چاله ورکو نوم مې تاج علی خان دی د دې کرنل شیر کلی اوسیدونکی یم بلدیاتو الیکشن ته م ولاړو ما خو د خلکو د ایمانونه داسې دي چې دی په پیسه خرڅیږي کله ټایم راشي نو بس هغه کوم لیډران چې دینه ډیلران جوړ شوی دي او هغه چې دینو پیسې تقسیم کی او د خلکو نو وټونه والی عزیز ولی پښتو مسلمانۍ داسې نه نشته صحیح صحیح او که یو سړی وای چې زو ځان لا داسې سړی جوړو ما چې هغه دی بالکل لکه د عوامو قتل عام کوي نو به هغه تاسو په وړاندې دي د تیر حکومتونه ووټ چې چاله ورکه په کم بنیاد به ورکه ووټ خو دا بنیادونه ول ختم کړی جی اسلام په نوم باندې وختل شوی دی اسلام نافیز نشو ټیک شو د پښتو په نوم وختل شوې دي پښتو موږ خلکو کې پیدا نشو د پښتو یو کارونه شو په نوم راته وای او دارته چې ووټ بچاله ورکه جی السلام علیکم زما نوم علی بختیار دی او ووټ خو ان شاء الله عمران خان له ورکو کوي ولې سوجره عمران خان یو نډر لیډر دی او هغه د قوم یو مجاهد لیډر دی د امت مسلمه لیډر دی او ان شاء الله هغه قوم ته د حق او د باطل تمیز خو چنن ما غونته یو مټر والا یو لوک ټګری والا انسان ته د حق او د باطل پته لګیلا چې څوک د ملک خیر خوا دی او څوک د حق او د باطل پہچان هغه مونږ ته خو ان شاء الله هغه به کوم او د ملک خدمت لپاره بهتر ان شاء الله الله نو خیر شاز زمان دي تولاندې ما جی استاد څنګه خو زما په خو خیمور کو په خپل خو خیمور کې په سبو نیاد به ورکه چاله به ورکه زمون به غږ جارو کو چې د مونږ باندې کوم غرانی د غډیره مې لګاسان راوسته ایله به ورکو واه واه صحیح دا وره نو چې چا غرانی راوسته غول به ورکه نه نه مې چې چارا باندې سان نه کرا کدا نرخونه مرخونه د لکه خبره کو سدیله به ورکو نو صحیح دا راته وره چې نوم دې سده ووټ بچاله ورکه نوم مې عبد خان دی جی او ووټ به ان شاء الله ورکو مې عمران خان صحیح دا اولی به عمران خان له ورکه بس عمران خان مېړه نه خوخته جی او درلن نه څه د کار مار څه خبره به کې نشته نه یې سم څه نشته خو بس درلن مې خوخته د مسافر د پاره ټول عمر आवाज چت کړه ان شاء الله بیا به مو چته تاسو ته نوم دی شوکت علي ووټ په چاله ورکه خان لا عمران خان لا او تاسو به هم سړي د ځړن ورکوي کنه په څکا نه مې خوخته درلن ها حقیقت وای پر نېشنل پارټي مې ځانم قربان دیو جا خانم ووټ په نېشنل پارټي را ورکوم اولې به ول ورکه یره زموږ فوخت خیدر خان خسرې دي خو کارونه کړل هسپتالونه جوړ کړ جمعهتونه جوړ کړ جنازګي جوړ کړ جنگا لکت زموږ خیدر خان خو وخت ځانم په قربان دي دا یو ځوان را سره ولړل ځوان نه وکیم ته پوس کو ځوان نوم را ته وایا او دا را ته وایي چې ووټ به چاله ورکه ووټ خو نوم می مقصود لري دي او ووټ زموږ پی ټی ای دی بس کا خیر نه پی ټی ای ولې دی بس زمو وخت زګه کړ بابا السلام علیکم السلام علیکم خیر خیر څنګه له خی خیر دی بابا څه نومو دی او ووټ په چاله ورکوي ها ووټ نومو څه دی ووټ په چاله ورکوي ما نه سل سره نو نېشنل پارټي سره ای او ښا کاني کاني ښا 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 او را شکه صحیح او واو صحیح صحیح السلام علیکم تاسو څنګه نوم دی جی زما نوم اجمل حسین غلاما اجمل حسین سے ووټ بچاله ورکو پای عمران خان لا ان شاء الله تعالی ورکو ما زکه چې مال یو ټیم کې میسج پیسې اجرا کړی دی ما په دالې میټر کړی دی او په هغه میټر ما زو ته بیلیا ته رانا ته ناشه ما نور 40 سره نه راکړي
زلاغ نه ډیر رضای ما کار رنگ کرے خو مال د میسج پیسې را کړی 2000 روپے اپ هغه ما دا لیمیټر کړی از بیلې ته ناس شما ووټ بچاله ور کوی ووټ بس چا د سی بی آر ورته ورکونو جی چا د سی بی آر ورته ورکونو خال بزین کیو سپارټی شتا بزین کوم دغه عمران خان دینو څنګه ووټ بچاله ور کوی یاره ګومان مې چاله نه راځي نه ورکه چاله دا خو حق ته جو ورکه خو یاره سخت کاری راته نه نو ادنا نه ووټ بچاله ورکه پس کم ووټ حقدار کم سړی خې نه ستا په نظر کې د ووټ حقدار څوکي پس کم سړی خې نه مزغله به ورکونو ها وا خبر بل څوک راځي کې بدشتو کې بای پس عمران خان له ورکونو ووټ بچاله ورکه پاکار میلا مطلب دې سره اسی منیر چودری کی دی خره دین علاوه چاله ووټ نه ورکه دی چاله دین علاوه چاله نه ورکو ولی وجہ نو کووټ ورم کې نو صدقه خو نشته داغه خو د ورټونو سره کار نشته کنه خو په فوج دی داغه د سیاسي خلکو کار دی ملک خو لکه چې اغي سو غواړي نو هغه کیږي لکه تاسو په شاده تاریخ وګورئ چې اغي سو وخت لري سو کې راوسته دراولی او را دغه کی نو به تر در چې اسی منیر له ووټ ورکو نو دیوم خوشاله شیو زربرو سه په ووټ بچاله ورکه چې ووټ بس هغه وخت راشي نو مکه خبره ده چې چا نه مړه خوشحاله غره به ورکو نو اسې ځینې پارټي یا داسې پارټي یا څوک ما ټایم ورور نشته یو پارټي هم به دور عمر کې دا چا سره تعلق کړی ښه واه واه نو دی کړی نه هیڅ چا سره او حاجی صاحب تاسو نوم دی شاه جان ووټ بچاله ورکه عمران خان لا ولې کني بیا به دا غلا ورکو عمران خان لا ورکو کنه نه عمران خان لا ولې نواز شریف یاده هغه لا بیا ورکو دوه ووټه ما خونه ده یاد کړه حاج صاحب السلام علیکم سلام سنو مو ده سرزمین سرزمین سے ووٹ پچال اور کے عمران خان لا ولی بس خسڑے رے نو تار خل کو لپیسی اور کی میں علاج نہ کئی اللہ سدی پجی پی اللہ سلا کو کاٹ پروت نور د ملت پرم خرے دا خودی وسر جدا در کی کنی عمران خسڑے رے موجود ہو کہ اگر خریش کے یا بوٹو خسڑے ہو ووٹ پہ عمران خان لا ورے او یا بوٹو نہ بعد بیا عمران خان او سے عمران خان دے صحیح شسا سنم دے ما جان علم ها جان علم ووټ بچاله ور یاره ما هو دا پیر له پوخله ر یو نه ملن کی یو ما مله پوخ دی بس هغه په مول یو څو نه کړل ووټ بچاله ور کې ووټ بنوا شریف لا شریف لولې بس هغه زړې ازور سړې دی هغه هغه وخت کې حکومت خو اوس په تاسو ګرانی چې دا خو عمران خان دا راغلی دا ووټ خو به یې زمونږ عمران خان دی ولې چو گورے 75 سال کے جو دا سیلیڈر چھ مونگ نو لیدل پوشوے اگے سیکڑی دی چھ خلق ول سر گرا راکلی مثلا اگا ہوٹل نمبر کے چھ کم زمون کینسر ہسپتال دی او کم چھ کم دینو بیا چھ کم پ امریکہ کے چھ کم ہیلتھ انشورنس ہرسی کے مونگ فری اگر راکی اما گ انشورنس تے او پ ار سڑی ائی ڈی کارڈ کے چھ کم نہ بلا بلا پیسی دی رڑو ہل کو غریب بنانو کے چھ کم دینو بے وس ہل کو پی اپریشن کی گی دا گٹ پوائنٹس دی او رڑو ہل کو تو ظاہر ادا دا یو مین چې کوم نه هغه اقدام دی او دا هغه چې کوم نه وږي دی طارق صاحب دار ته و چې ووټ بچاله ورکوي ووټ خو عمران خان لا ولې دغه چې هغه حقدار دی یار لکه هغه څنګه حقدار دی او نور څنګه حقدار دی دار ز ټول مهامه دي نو ها مثلا هر چیز مهامه دی ګوره عوامو دا هر یو چیز په مهامه پروت دی بازار سي ولي دی دارتونو کې هر چیز کې او کار خبري ووټ به عمران خان عمران خان لولې عمران خان نو بس مونږ لري سي کول دی یو چې کوم دی نو صحت کارډ سره یو کین سره هسپتال دا غو چې کړل دا سي بل جنري کړی تر اوسه پورې او هغه یو خلی ډر لري او دې سات کې په سچ باندې ر او دا ټول منابکان را یو ځای شوی او هغه ته یو شوی کله په یو کیس راوچتي کله په بل کیس راوچتي جی کتونکو تاسو ګورئ من خبرې کوم په ثوابي کې شیواړه کې دخل کو سره تر اوسه پورې څومره خلکو سره من خبرو کړی تاسو هغه ټول واوري دوه چې زیاتره رجحان چي دی پی ټی آی طرف ته دلته چې کم لوکل کا شهرام خان ترکې دی یا کا عثمان ترکې صاحب دی یا نور دی یا نور د پارټیانو کینډیډیټس دی دا غوی نوم څوک نه اخلي خو ډایرکټ د عمران خان نوم اخلي چې من به ووټ عمران خان له ورکو وجه یاغه څه خلک داغي وجوهات وي څه خلک وي چې بس اسی وخت یې غل ووټ ورکو زو مخ کې د نور خلکو سره هم خبرې کوم دا یو حاجی صاحب زمون سره ولاړم د دوی سره خبرې کوم حاجی صاحب تاسو سنوم دی علي حیدر صاحب دا راته و چې ووټ بچاله ورکوي
ووټو ووټ به عمران خان ولی عمران خان لا بس خدای کنه غریب مرګه غریب مرګه ری او ووټ پک خې زموږ د عمران خاني خب بالکل مونږ بل څوک نه منو ځکه چې عدالت مونږ له داسې سونو کې مونږ سي هرکار راکو مونږ ته د غلو خولو چې د ملک سم نه غلی دی وسکول دی وسنکو د ټولو خبرو د مونږ ته اوس پته لګی چې په دې ملک سکی او ان شاء الله ووټ بالکل خب د عمران خان دی او خب بالکل لکه مونږ دا وعده کړی ان شاء الله چې مونږ به هغه سره ولاړو که خیری ووټ خو بس دغه یو کس دی عمران خان بالکل ښکاره جا رہا وجه بس دا ده چې هغه څه وکړو نو په دې دوره تاریخ کې د 75 سال مونږ داسې کس نه و لیدلی که نه هډوک بوک والا نه دی لانجو والا نه دی چې کومه خبره کینه هغه بس صحیح کړي په هغې باندې عمل کړي او د دې قوم دپاره د دې د راوښېدو دپاره بس دغه یو سړی و چې هغه په حقیقت کې او صحیح معنو کې چې دی نو د دې قوم عکاسي وکړه صحیح نمایندګي وکړه نو بس په دې وجه ورله ورکړو یاره دا هیڅ پته نه لګي سله ته دروغ مې چې ورته چاله ورکوم اما یو هم چې کم دی داسې په دغه ناراضي ووټ په کم بنیاد ورکول پکار دی یاره ور خو هغه سړي له ورکول پکار دي که نه چې کم صحیح سړی او صحیح فیصله کوي هغه له ورکول پکار دي دې خلکو لاړو پکار نه دی زما نوم طارق دی او ووټ په ان شاء الله تعالی خلک څوک سوی څوک سوی د صحت کارډ ته وګوري چې په کراچۍ کې چا امن راوستې رې یا دا موټر وی چا جوړه کړې را دا چا جوړه کړې وه او دا کارونو ته وګوره بېروزګاري څومره زیاته ره موږ به نواز شریف له ووټ ورکوو ان شاء الله تعالی عمران خان له ولې بس یو مسلمان هغه دی په دې ټوله دنیا کې نو نور خو څه کاپی دی ټول بغیر د عمران خان نه هسې پیسې جیل کې بند کړی بېخې بې بدې اوس هم راځي نواز شریف هغه په زور راولي د حکومت بچی د عمران خان له پکار ده صحیح سړی عمران خان دی صحیح مسلمان بس نو ټول گپ دی ووټ ووټ بس عمران خان ووټ ولې عمران خان ولې بس دلته کې ګټ دی کسان دلته کې صحیح ته به ووټ چاله ورکې زه هم عمران خان له عمران خان عمران خان له عمران خان ا دې سوابل شخرام درکې چې سکړی راغ بل څوک بلا کوي دا روډ راته پوخکړې په دې روزانه سټډنټ کېدو شخرام ترکه عمران خان سره کلک ولاړل او ټول باغله ورکو ان شاء الله عمران خان لا ولې هغه د ملک ته پاره ډیر خو ډیر ښه کارونه کوي یو بل ملګری تر اوسه پورې تاسو ټولې خبرې واورې دي صرف یو نیم دا نون لیگ په حق کې او د ان پی په حق کې او د وکسان راغلو ټول د پی ٹی آی خبر کوي بل ملګری سره خبرې کو خپل نوم وایي ووټ به چاله ورکو رحمان حسین مې نوم دی د مردان اوسیدونکو مې ووټ به عمران خان لا پی ٹی آی لا ولې وجه بس وجه دغه وجه دا چې بس سړی نر سړی دی او ښه سړی دی د نورو خو چې کم دی څه ونه کړی دی ملک له ونې موږ له څه وکړل او دا دیر څلوېښت کال حکومت وکړو موږ ته څه ونه لیدل څه پیدا هم ته ونه لیدله او عمران خان یو اخیری اپشن دی که الله پاک دی راوستو دوباری او د ملک لپاره څه وکړو نو ښه به وي جی دلته نور مشران دي کشران دي د هغوی سره خبرې کوو چې هغوی سوی حاجي صاحب ستاسو نوم څه دی ووټ په چاله ورکوئ سر نوم دی د نوي کلي کرنشیر کلي او ووټ په عمران خان له ورکوم عمران خان له ولې وجه سره بس خوښ دی نو صرف خوښ وری پړو کې خوښ دی بس تاسو نوم څه دی ووټ ته چا پهلی نوم دی ووټ د مسلم لیګ مسلم نواز ولې وجه نو بس هغه چې کم دی د ملک ترقی دی کړی دی او ملک ښه کړی دی او دی په دې نهو کاله کې په موږ صوبه سرحد کې د څلور نو کار نه دی کړی او هغه صحت هغه د کارډ یادی خلک ای کې ټول غبه نو دو نمبر کار پکې کېدو صحیح لکه موږ وایو چې مسلم لیګ او زنده آباد صحیح ایسه ووټ بچاله ورکوئ عمران خان لا ولې یاره ښه سړی صحت کارډ جوړ کړو غریبو خلکو ته پیدا وا او پیسې نه لګي دي او اوس یې کم دی نو موږ غریبانه چې هسپتال دی لړ جو نو رو 2020 راکه چې دوایي علاج او پلانې ډېرې را چې کور ولا خرڅو نو به دا ښه سړی به دی چې دا پیدا خو موږ عوامو ته غریبانو ته خو وکنه اوس ووټ به هغه چاته ورکوو چې کم مخکې خلک غواړي څنګه چې مخکې عمران خان راوستی دی اوس به هم هغې ته ووټ ورکوو چې څوک یې غواړي هغې ته به ووټ ورکوو عمران خان چل تھوڑی چلا عمران خان خیری پہ لڑتا ہے توڑتا مانے عمران خان وہی چلا دے بابا نے ووٹ دیو عمران خان بولے لنگر خانے اگر اسٹارٹ کرے ہوئے داغا حکومت کے کارونا کے دل داغا پہ حکومت کے لیکن صاف ملاوے دو وہ سور سے تانے تور سے اسپتال تور سے تپوس نشتے
نور دے اگر ترینیم کال حکومت کڑے رہے منگائی پکے دمنا نو چے سمنا پدیش پالس میاشت کے دے پی ٹی ایم حکومت چے سمنا منگائی را وستے ما خلق خیر تکے نو سوالوں پسے خلق گرتا اور ووٹ خو دے دے عمران خان کا عمران خان یا خر اتری کا نا ووٹ داغت ہے ووٹ دے چارے عمران خان دے جی دے چے ما پیندا پریشنی کڑی پدی مروات پتال کے ادما یو روپے نہ لگے دلے عمران خان تو تم داڑ دوا گانی کی پوج انشاءاللہ ووٹ پے دئی او دبار کلی تے پوج بھی او خے پا کے دغ رو با سی دی پس بند کرے رے صحیح ووٹ تے چار اور عمران خان جی بس جی زہ دا ایمہ چے کہ عمران خان کا خیری پاس شو جی اول دا سپریم کورٹ او ہائی کورٹ مکمل ختم شی زکا کس یو یو تن پو سترگا کی رانجا چی نو مغا چی کم دے نو دے دے داغا کے گرفتار کے پوش داغا محکمی چی مکمل ختم کی اوٹ کا خیر انشاءاللہ تعالی دے عمران خان مالا خوش وقت راشی بیا بچالا بارگو نا آسی بیا ہم کنے پتسا بندیات بے ورکے لوگوام چی عمران لے بارگو ولی نو بس او پدی ملک مانی خوش یو باجا آگا خسالے راگا نو نور خب گدائی سوکران علاکہ یو تا پوستا نا کم اوٹ بچالا ورکے عمران خان لا ولی زبردست انسان ہوٹل مینیجر صاحب سره خبر گو مینیجر صاحب ستاله ہوٹل ټول کسان چدی کنا هغه موږ حق دل ور کړل دره ته ووټ پچاله ور کول عمران خان لا ولی نو بس هغه صحیح سچا لیڈر دی د ملک او نن سبا هو پوالات کړي بس د ملک چې پوچ سو دای په انډر کیږي کنا ووټ کو زمو هو عمران خان لا ورکو او چې پوچ سو غاړي نو بس حکومت داغی راضی بے نواز شریف پر آوست رہے نو بس منہ ووٹ عمران خان لور کو دایو بل مل گرے دسر خبر کو رور نوم رات وے ووٹ پچالو نوم می امان علی اشو سر تعلق لرا ما ووٹ باغ ٹیم گورو بس قسمت خبر چا چا قسمت کی او چ چالے ور کے پکم بنیاد بے ور کے پداش کے دغمان چ بس زمون عوامو ر پارا خیر خوائی او زمون دے پار منڈا تڑلو وے ہا د کوم دے پار منڈا تڑلو وے ہا دوسرا خبر کو جی دار تو وے خپل نوم بو وے او ووٹ پچھال اور کوئی کمال کر گئے ہیں او ووٹ خزم کی رغہ ادری کے عثمان کا کا اگلا ووٹ ور کو کہیں نہیں او پی کے بانی پی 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 نے ودری کے اگلا ووٹ ور کو انشاءاللہ تعالی صحیح او وجہ دے ووٹ ور کو لو میں وجہ ہم پیپل پارٹی کی نمک کی نو یو او ہم غری لگا چم محلے دی بلکہ خاص تے اگلا وجہ تے ضرورت ہے صحیح مگر ساس سنم دے ووٹ بچا لو ایاز علی ووٹ عمران خان لجی بس واہم دے دو او جی عمران خان بس بس عمران خان صرف عمران خان بل ہاں مونگ بہ انشاءاللہ کس لو ووٹ ور کو جی سوک زمونگ دے پارا عوام دے پارا پیدا کی ہاں ووٹ بچا لو ور کے عمران خان لے پیٹھے آقا خو چې سکړی دی اچا سن ذکر اوسه پورې دا دور خلک بس مونږه دا دور راکو او په خوده یقینو کچا جو شید اسماس سره خبرې کوي تیل ګران الوګان ګران ټماټر ګران پیاز ګران چې هغه ونن لنګر خانی کولاو وي خلک بتل کار به وکړ پاره بل صحت کارت پری اوس تلر شي علاج وکړه اس شي نشته خپل پیسې بلګې او څکه دوايي تم نه ملاويږي دوه نمبر دوايي نه ملاويږي چا او عوام پکې سہولت وو زمون پکې سہولت وو ټول خلک پکې پاره مو دا اوس خو مونږ په خدای پاک ته زړه آزاد کی اوراد شو دا الیکشن دی وشي ووټ پچال اور جی عمران خان لا عمران خان قابل سره جی دمل ته پاره ډی لیډران مونږ وکړلو خدای عمران خان پښین پکې یو نشته ری عمران خان ولې ساوټ شته ها چې جوړ شي بیا به ورکه خطاب ووټ چالو عمران خان ولې بس عمران خان کو ډیر خدای غره د کرپشن او د بارہ کې چې کب دې مونږ په سوق په دې په کرپشن او په دې باندې ټول دو په یو کړلو ووٹ ہو این پی لا اور کوئی این پی لا این پی دل تسو کی این پی دل تا وارس خان کا کا ولار دے زید ناظم سے اول با وی لور کے نو بس پلار پنے کو پارٹی ام دے این پی ام خو خرن د گنے نہ لگ را دے خو شما او سمرا خبر چمنگ وکڑے نو دے این پی او دا پی ایم ایل ان خبر خو بکرا لا د نورو پارٹیانو आवाज ما دے چانوان اور دے نورو پارٹیانو نمونہ واخلی د جمعیت العلماء اسلام خبره چا و نکړه د قومي وطن پارټي خبره بګه چا و نکړه د پاکستان پیپلس پارټي خبره بګه چا و نکړه خو میجورټي زیاتره خلک چې دی اغا د پی ټ آی خبره کوي د عمران خان خبره کوي لکه خبرې نور هم کو دا را ته وایي چې نو مو څه دی ووټ پچاله ورکو ووټ خو ما په جون کې چې تور کړم نه چاله
او دا پیر ګورو نو څوک نشته داسې دا زلو بزین کې څوک شته کنه چاله به بزین کې خو بالکل څوک نشته چې چاته ورکم ورزکه دې سونه سی دا نن چې دې دینه بالکل زړه موړ دی او مکمل می پای کاټ ته چوټ به چاته ورکم دا خپل زما حق دا نه خراب مو سي زه خو ان شاء الله عمران خان لکه عمران خان لې ولې ورکوي بس خو خوم دې کوټ په ان شاء الله عمران خان لورکو بالکل دې کې شک نشته بس خو خوم دې لا لا خبره خو خوم دې ان شاء الله عمران خان لورکو کهری نرسړې دې بس دا کده بل په خدای سوګ نشته لیډر بلګری نوم او ووټ پر چلا عمران خان اونلی بس غدا سی او شخصیت چې هغه ټول مونږ ته باطن ظاهر کړل چې دا ملک څه کیږي څه نه کیږي صحیح هغه ته مونږ له شعور راکړو چې بای سره ووټ طاقت څومره دی دغه زمونږ دغه چوایس ته ان شاء الله او ان شاء الله را روان حکومت هم د پی ٹی آئی او راضی به ان شاء الله جی تاسو خلکو خبرې واورې دي او تقریبا چې مونږ د څومره خلکو سره خبرې وکړې نو پای کې اک کا دوکا کسان دسی او چاغوی د عوامي نېشنل پارټي یا د پاکستان مسلم لیگ نون خبره وکړه خو د دین علاوه ټوټل مونږه چې کم زه تم تلو کاغه دکاندار دی کاغه دلته څوک سودا ل راغله کاغه ریډي والے دی کاغه څوک په ډرایور دی یا عام خلک چې سودا ل کم راغلي خلک دی د ټولو خلکو سره چې مونږ خبره وکړې نو پای کې زیاتره خلک چې دی اغه د دیزي چې کم شهرام ترکې دی یا عثمان ترکې دی یا نور چې کم داغوی پسې سیکنډ ترډ یا فورث راغلی داغه خلکو نوم نه اخلي بلکې اغه ډایریکټ د پارټي د لیډرشپ نوم اخلي او اغه وایي چې مونږ به ووټ پی ٹی آی ل ورکو عمران خان ل ورکو نو دې په بنیاد باندې مونږ دا ویل شو ټیک ته چې مونږ ټوله حلقه ونه کړه خو چونکې دا بازار دی او دې بازار ته د حلقې د هر ګوټ نه خلک راځي نو دا غوي د وینا مطابق دلته کې تر اوسه پورې چې کومنګ ښکار او ګورو نو زیاتره میجورټی چې داغه د تحریک انصاف په حق کې دا مونږ اجازه تواړو ان شاء الله په راتلونکي پروګرام کې به په بل یو بازار کې په بل یو حلقه کې ساسو خدمت کې حاضرېږو السلام علیکم